بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د کلاسکس کمپیوټر ساينس بک دی یونټ نمبر 1 ائی سی ٹی فاندامنٹل دا چیپټر مونږه ختم کړو او نن مونږه ان شاء الله دا چیپټر ایکسرسایز حل کوو په ایکسرسایز کې اولنې نمبرز څنګه دی ملټپل چانس کویسچن ملټپل چانس کویسچن دی په دې کې مونږ له کویسچن راکړي دا غي به سلور جوابونه راکړي او په دې کې به یو جواب ټکی مونږ باغی تر ټک نشانه لګو اځه شروع کوو which device is used to forward data from one network to another and select best route و کومیو ډایویس دی چې هغه یوز کیږي استعماليږي چې ډیټا په مخ کې بوزي د یو نیٹ ورک نه بل نیٹ ورک ته او هغه لا صحیح لار وخی یعنی د ډیټا ته صحیح لار وخی نو لار هو دونکو خمونګ ویلو چي اغا راوتر دي نو پديږي زوم سر دا بي نمبر اپشن ټیک دي ديم نمبر کوېشن زوم سر دي ائډينټيഫൈ وي معلوم کړي د ډيوایس هغه ډيوایس ويچ ډيټا اېند انستراکشن چې اغا ډيټا او انستراکشن آر انټرډ ور دن کې انټو د کمپیوټر کمپیوټر دا نو اغاز موږ سره اې دي ان پټ ډيوایسز دریم نمبر ملٹیپل چائس زون سر دی وچ اف دی فالوئنگ سٹور مور ڈیٹا پدیلاندینو کی کم یو چدی ډیر زیاتہ ڈیٹا سٹور کولی شي په سی ڈی کې ډیر زیاتہ ڈیٹا سٹور کیږي کو په ڈی وی ڈی کې کی سٹور کیږي کو په بلو ریڈ سک کې کی سٹور کیږي او کو په ہارڈ ڈسک کې ډیر زیاتہ ڈیٹا سٹور کیږي نو پدی کی دا ډی نمبر آپشن ٹکتے په ہارڈ ڈسک کې ډیر زیاتہ ڈیٹا سٹور کیږي سلوونم نمبر ملٹیپل چائس ته ڈسپلے سکرین is also known as video screen da balnum sawai video wardawai ko CCTV wardawai ko video wardawai ko HDD wardawai no da video wai da option tik te da V matlab de video da D matlab de display or unit display or da U matlab de unit نو ویډیو ویلی شي ویډیو دسپلے یونټ نو دا ا آپشن ټیک دی پنسم نمبر ملټپل چایز جون سر دی د پرینټډ آوټ پټ فرام کمپیوټر از ویلې د کمپیوټر نه چې کوم مونږه پرینټ واخلو وی اغه تمونږ سوایو ا پیپر ورته وایو بی کاربن کاپی ورته وایي سی سافټ کاپی ورته وایي ڈی کوハード کاپی ورته وایي نو دې تمونږه هارت کاپی وای د ډی نمبر آپشن ټیک دی 6 دی د ډیوایس ها ډیوایس ویچ از یوزډ چې هغه استعماليږي پار اتینټیكيشن از چې هغه د پہچان د پار استعماليږي چې دا سوک دی یا سوک نه no, no, دی نو ا مایکروفون نو مایکروفون هون دی زګه چې په مایکروفون باندې خبرې کو مایک چي دی دویم نمبر بایومټریک نو دا آپشن سی دی دا څو په دې موبایل کې فینګر پرنٹ لیدلی ویني د بایومیټریک دی نو بایومیټریک د یو داسې ډیوایس دی چې د دې په مدد سره انسان شناخت کوي چې کله مونږ په موبایل په دې فینګر پرنٹ باندې یو ګو ته کیدو یا یو په بایومیټریک ډیوایس باندې ګو ته کیدو نو دا د انسان شناخت کوي چې دا د پلان کې کس دی یا نه دی نو بایومیټریک چې د دا یو داسې ډیوایس دی چې د دې په مدد سره د انسانانو شناخت کوي 7 نمبر ملټپل چایس دی ویچ اف د فالوینګ ګروپ comprises only the communication devices we padilandi no ke kam yo group che de a gas communication devices de paaghi ki no a keyboard padik ho keyboard raaghi no da keyboard ho input device de dana de b yo pak switch te yo router de yo modem de mada bi number option tik te da dre wana zung sara communication device de da sim galat te zaga bde ke printer de printer output device te او په دی لانډینوکي سټم بورډ دي او دا سټم یونټ کې راځي نو په دې کې زنګ سردابي نمبر آپشن ټیک دی سوئچ رااوټر او موډم د دریوणा کمیونیکیشن ډیوایسز دي راځي ما شومانه جوز ده د ایکسرسای شورت کوېشن حل کو په شورت کوېشن کې اولنی نمبر شورت کوېشن زنګ سر دی ډیفاين ائی سی ٹی ائی سی ٹی ډیفاين کوي سره راځي چې په لومړی موږ د ۱۲ کو چې دی ائی سی ٹی د سشي ایبریویشن دی نو دا ائی د پاره دی د انفارميشن دا سی د کمیونیکیشن لپاره دی او دا ټی د ټیکنالوژي لپاره دی نو اى سي او ټی ابريفيشن دی د انفارميشن اند کمیونیکیشن ټیکنالوژي د دې ډیفينيشن دا سی دی سیټ اپ ټیکنالوژیکل ټولز اند ریسورسز دا د ټیکنالوژیکل ټول او د ریسورسز دا سی یو سیټ دی دیټ ار یوز چې کم استعماليږي ټو کریټ چې جوړکو سٹور سٹوري کو منیج تر تیول ورکو and communicate aw shariki ko information da icut da technological tool aw da resources da se set te che da de masara mung information joṛaw agha store kaw aghi la tartib war kaw aw agha de yobala sara shariko be azun sir question number 2 the differentiate between data and information pa data aw information ki parak malum kai yani da de yobala differentiate ka che bidi dawano ki sa parak te نو تاسو بردي جواب دی چې کله په یو طرف ته ډیټا ولیکئ او بل طرف ته ولیکئ انفار메이션 دا ډیټا زموږ سره ان ارګنایز پیکټ اینڈ پیګر دی دداسه پیکټ اینڈ پیګر دی چې اغه لا ترتیب نه دی ورکړل شوی ان ارګنایز به ترتیب پیکټ وي یو سی خبره تا چې په رښتیا کې شوي او پیګر 1 2 3 ته وي او انفار메이션 زموږ سره ارګنایز پیکټ اینڈ پیګر دی انفار메이션 چې دا په ترتیب کې ارګنایز شي د ترتیب ورکړل شوی دمن برپر قید دی چې ډیټا اور ان پټ ټو کمپیوټر دا ډیټا چې دموږ کمپیوټر ته ان پټ کو وردن نکو د پروسسینګ د پاره او انفارميشن چې دی د انفارميشن اور آوټ پټ اوف کمپیوټر دا انفارميشن د کمپیوټر آوټ پټ دی ٹھیک شو ډیټا چې دا ان پروسسد یعنی پدې باندې کار نه دی شوی او انفارميشن دا پروسسد دی یعنی مطلب پدې باندې کار شوی دی ډیټا چې دا دا ان یوزیبل دا دا مونږه په استعمال کې نه شو راوستي خو انفارميشن مونږه په استعمال کې راوستي شو دا یوزیبل دا دا ډیټا اگزامپل دا دی لکه نوم شو رول نمبر شو مارک شو او دا انفارميشن اگزامپل دی لکه ډی ام سی شو رزلټ کارت شو دا ټول شي زون چې تکله یوزي ولې کې ر دینه یو ډی ام سی جوړه کې نو غو انفارميشن شو زمونږ سره کوېشن نمبر 3 چې دی اغه مونږ مخکې ویللې دي تاسو اغه په مخکېنی ویډیو کې وګورئ نو اغه حل شوه دي او دالتا زون سره کوېشن نمبر 4 دی کمپیر سیستم سافټویر اینڈ اپلیکیشن سافټویر ود زامپل تاسو سیستم سافټویر او اپلیکیشن سافټویر کمپیر کړئ د یو بل سره موازنه وکئ او دا غي زامپل هم ورکړئ نو مشهمانو سیستم سافټویر د توې چې سافټویر ویچ کنټرول اینڈ منیج د کمپیوټر هاردوير اغه سافټویر چاغه د کمپیوټر د هاردوير چ دي د کنټرول کوي او دینه کار اخلي منیج کوي یعنی د کمپیوټر د دې وس پونونه چې کم سافټویر کار اخلي اغه ته به مونږه سیستم سافټویر وایو او د دې اګزامپل دی وينډو کم چې د کمپیوټر ته مونږه وينډو کو یا د موبایل ته مونږه سافټویر کو نو دا ټولز مونږ سره سیستم سافټویر دي اپلیکیشن سافټویر دا هغه سافټویر دي چې اغه د یوزر د پاره یو سپیسیفک تاسک پرفارم کوي سافټویر which help the user to perform a specific task the applications are that software de che agad you user da para khas kar kai ani ukast agad document joṛawal gwaṛi no agba ms word che de ag minstali ya powerpoint ki wakar kai tiksho ya yo camera de cambridge kam application de ya mexplorer che de یا گیم پلیئر چي دي یا اډيو پلیئر چي دي په غي باندې مونږ اډيو پلی کو په مکس پلیئر باندې مونږ فيديو پلی کو نو دا اپليکیشن سافټویر دي په دي باندې مونږ یو سپیسیفک کار کو پنزم نمبر کوېشن زون سر دي ډیفرنشییټ بٹوین ان پټ ان آوټ پټ ډیوایسز وی تاسو دا ان پټ او دا آوټ پټ ډیوایسز پهマンス کې پر حق معلوم کړئ چي دي باندې پهマンス کې څه پر حق دي انسر دي تاسو په پیلا ان پټ ډیوایس ډیفاین کړئ دا غي یو څه اگزامپل ولېږئ بیا با اؤټ پټ ډیوایس ډیپاین کو او دی بیا اوسو اگزامپل یو ورکو ان پټ ډیوایسز دوز ډیوایسز هغه ډیوایسز دیټ ار یوز کم ته استعماليږي ټو انټر ډیټا چې داږي په زریبه باندې مونږ ډیټا ورکو ان انستراکشن او انستراکشن هم انټو د کمپیوټر کمپیوټر ته هغه ډیوایسز چې داږي په مدد سره مونږ کمپیوټر لا ډیټا او انستراکشن ورکو هغه ته به مونږه ان پټ ډیوایسز وایو فار اگزامپل کیبورډ شو ماوس شو مایک شو ډیجیټل کیمرا شو د کیمرې په ذریعہ باندې مونږه تصویران وباسو او په کمپیوټر له ورکوو د مایک په ذریعہ باندې مونږه اواز ریکارډ کوو کمپیوټر له ورکوو د ماوس په ذریعہ باندې مونږه انستراکشن ورکو او د کیبورډ په ذریعہ باندې مونږه اي بي سي 1 2 3 انور انستراکشن هم ورکو بیا زوم سره د آوټ پټ ډوایسز آوټ پټ ډوایسز هغه تجهیزات دي چې دغه په ذریعہ باندې مونږ د کمپیوټر نه انفارميشن اخلو دوز ډوایسز هغه ډوایسز دیټ ار یوز کوم چې استعمالي دي to get data from computer چاغید په ذریعہ باندې موږ د کمپیوټر نه ډیټا خلو یا انفارميشن خلو ټیک شو انفارميشن نو هاغه ډیوایسز چې دا غي په مد سره موږ د کمپیوټر نه انفارميشن خلو هغه ته موږ ااوت پټ ډیوایسز وایو فار ایگزامپل سکرین شو د سکرین په ذریعہ باندې موږ ته د کمپیوټر مختلف کارونه ښکاری اغه ویډیو کې دي شي بیا پرنټر دی پرنټر په ذریعہ باندې موږ هارت کاپي خلو بیا سپیکر دې سپیکر په زيره باندې موږ د کمپیوټر نه اواز خلو امید لرم ماشومان چې تاسو په دې يونټ 1 په دې ایکسرسایز باندې هخ خپل پوښیویای بیا کوم تاسو ته س question یا سمسله ته نو ماته کمنټس کوولې شي زه به ان شاء الله داږي جواب درکوم ته داو دا شانتي ویډیو د کتو د پارزما چینل سبسکرایب کړئ کو دا ویډیو خو خوشي وینولایګی کړئ د خپل ملګرو سره شیر کړئ تر دې بل ویډیو لیکچر پوري ها داوباد او بريالي اوسې د لوی الله پامان پا